راغله پر هیواد مو د خوښیو روژه اوس نه ماتوو په اسویلیو روژه راغله پر هیواد مو د خوښیو روژه اوس نه ماتوو په اسویلیو. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. قدرمنو لیدونکو، خدای دې وکړي چې تاسو به روغ وئ، جوړ به وئ او روژه به تر دا مهاله پورې په خوښۍ او په سوکالۍ تېره شوې وي. نن بیا هم راغلي یو د افغانستان پکتیا ولایت سید کرم ولسوالۍ ته او دلته هم انشاءالله تعالی تقریبا یو 15 کورنۍ زموږ سره عاجلې ثبت وي. راسره زیاتې وي خو دغه هغه کورنۍ وي چې بیخي عاجلې وي او هېڅ کور کې نه وو. د یو ورور مسله چې 1 لک افغانۍ له کور څخه موږ ته لېږلې وې. تېره ورځ هم په پکتیا مرکز ګردیز کې توجیه درلودله. نن انشاءالله تعالی په سید کرم ولسوالۍ کې توجیه ولرو. باقي هغه څه چې موږ سره پاتې کېږي انشاءالله تعالی په نورو ولسوالیو یا نورو ساحو کې به په خیر او ښېګڼو کارونو کې یا د کورنیو په ملاتړ کې لګوو. تاسو زموږ سره پاتې شئ. نن انشاءالله تعالی پوره 15 کورنیو ته به د روژې مبارکې میاشتې مکمل سیټ واچوو تر څو پورې دوی هم تر اختره پورې ورباندې څه وکړي، ګزاره وکړي. دلته هم دا سید کرم د ورسک سیمه ده. دلته انشاءالله یو کورنۍ ده سامان راوړو په مخکې ورته موږ ترې ځو. همداسې په پرله پسې ټول کورنیو پسې سامان وځو. راغله پر هیواد مو د خوښیو روژه اوس نه ماتوو په اسویلیو روژه راغله پر هیواد مو د خوښیو روژه اوس نه ماتوو په اسویلیو روژه اوس نه ماتوو په اسویلیو روژه. شکر خدای. هیوادوالو دغه یو کور چې زموږ سره ځینو هیوادوالو شریک کړی وو، یوازینی یو زوی و، هغه هم په پاکستان کې څه وخت مخکې شهید شوی ده. نو کورنۍ په ډېر بد وضعیت کې ده. دا د خړخیلو سیمه ده، سید کرم ولسوالۍ د خړخیلو سیمه انشاءالله تعالی. دې ته موږ خپله برخه راوړې ده، هم ورته غورځو. تاسو زموږ سره دغه برخې هم وګورئ او نورو به کورنیو ته هم ورځو. ماتوو په اسویلیو روژه راغله پر هیواد مو د خوښیو روژه اوس نه ماتوو په اسویلیو روژه اوس نه ماتوو په اسویلیو روژه. تیر کال مولا هم ژوند په آرام نه و، تیر کال مولا هم ژوند په آرام نه و، ډکه وه له غم او له سلګیو روژه اوس نه ماتوو په اسویلیو روژه راغله پر هیواد مو د خوښیو روژه اوس نه ماتوو په اسویلیو روژه اوس نه ماتوو په اسویلیو روژه. دا چې د له خوند او له مزو ډکه ډېره مننه قدرمنو هیوادوالو. دا هم د پکتیا ولایت سید کرم ولسوالۍ کوسین سیمه ده. دلته هم د دې کورنۍ هم یو زوی په تېره جګړه کې له لاسه ورکړی و، خورا په بد وضعیت کې و. نو موږ هم وغوښتل چې په دې مرسته کې چې زموږ یو ورور 1 لک افغانۍ لېږلې وې بېلابېلې کورنۍ ورباندې کوو. نو دا هم تقریبا دا هم نن انشاءالله درېیمه کورنۍ وه چې موږ خوراکي توکي د یوې میاشتې د روژې ورته راوړل. په دې کې بېلابېل خوراکي توکي د ټولو کورنیو ته مو همدغه اخیستي دي. یو من لوبیا ده، همداسې شیریني ده، مکروني ده، شین چای دی 1 کیلو، بوره ده، دال دی، می دی، اوړه دي، مالګه ده، همدغسې وریجې دي او غوړي دي، پیاز، بانجان او همداسې الوګانه. دا هغه څه دي چې تقریبا 15 کورنیو ته نن واخلو. تېره ورځ هم 15 کورنیو ته اخیستي وو او انشاءالله راتلونکي ورځو کې بیا هم موږ دغه سلسله دوام ولري. له ټولو وروڼو څخه ډېره زیاته مننه کوم، خصوصا له ورور څخه چې زموږ سره دغه مرسته کړې وه، ویل چې پکتیا کې به څو کورنۍ ورباندې وکړي. نو انشاءالله تعالی موږ سره پاتې شئ، یو 2 کورنیو ته نور هم ورځو. تاسو یو کار وکړئ، ویډیو ښه ډېره شیر کړئ تر څو ډېر خلک یې وګوري. ډېره زیاته مننه. اوس نه ماتوو په اسویلیو روژه
راغله پر هیواد مو د خوښیو روژه اوس نما قدرمنو هیوادوالو دا هم د پکتیا ولایت احمد ابا ولسوالۍ رود سیمه ده او دلته هم دغه یوه کورنۍ بیچاره خورا په بد وضعیت کې وه د کور یوازینۍ سرفراز دغه ده توګه د حالات ډېر بیچاره دي حتی دا پلاستیکي بوټان هغه هم شکل کړي دي روژه ده او مخته اختر دی نو دغسې هیوادوال مه هېروئ د کومه څخه ده رود پکتیا رود ده کوم کلی ده سدخیل سیدخیل دا د رود د سیدخیلو کلی ده دغه کورنۍ هم وه دا څومره کورنۍ شوه څلورمه کورنۍ چې نن ورځ موږ خوراکي توکي ته انشاء الله مخته نور ځو یوه کورنۍ بله هم راسره ده هغه ته هم دغه شان خوراکي توکي تقریبا 11-12 کلمه خوراکي توکي دي دا به هم ورته وړو ډېره مننه خوشحاله اوسئ اباد اوسئ وړلی شي ښه سمه ده نیم موږ سره خپلو نیم یوسه ښه روژه اوس نه ماتوو په اسویلایو روژه اوس نه ماتوو په اسویلایو روژه نور به مو حلق وچه او ستونی ډک نه وي نور به مو حلق وچه او ستونی ډک نه وي نور به مو حلق وچه او ستونی ډک نه وي تاسو نیم غږ کومه چې روژه ده او مخته اختر در روان ده دغسې کورنۍ زموږ سره په لسګونو ساعت دي او تاسو زموږ سره همکاري وکړئ انشاءالله موږ یې تر داسې بېوزله رسوو په سکرین باندې د وټساپ شماره شته یوازې یو مسیج ورته وکړئ او خپلې مرستې مو تر موږ راورسوئ تر بیا چې زه جوهر او صدیقي را زموږ ته اجازه راکوئ پوله ځان رب مو سپارو ښاد آباد خوشحاله او ارامه اوسئ اوس نه ماتوو په اسویلایو